السلام علیکم ګرانو کتونکو زما خویندو ورونو امید کوم چې تاسو به خیر خیره سره یې زه تاسو ته کیما آلو هغه رسیپي ښیم دا 1 کیلو مې چې د کیما ده دا 3 آلوګان دي دا 2 پیاز دي دا 2 ټماټر مې نري کړي دي دا شنه دانیال دي دا مرچکي دي شنه دا ادرک مې نري کړي دا ګرمه مساله ده دا کوټه و مرچکې دی دا د مرچکې پوډر دی دا تور مرچ دی دا زیره ده دا مالګه ده او دا د دانیالو پوډر دی دا تیل دی دا مې تیل واچوله اوس او د دې نه بعد به اوس پیاز ورته واچوم دا مې پیاز واچوله دا لږ سره شي نو د دې نه وروسته به زه بیا چې دی ورته آلوګان واچوم زما دا پیاز وروسته سره شولو اوس مې ته د آلوګان واچوله اوس په دا لغونې ولړم لغونې به سره کړم په تیلو کې د دې نه بعد به بیا نور شیان اچوم اوس مې دا ټماټر پکې واچوله دا مسالې واچوم ورته دا لږ میکس کړم اوس مې ته دا کیما واچوله دا 1 کیلو کیما ده زما اوس به یې ولړم میکس به یې کړم او د دې نه وروسته به پې بیا ډکنه کېږدم خو دې کې اوبه اچول لکه نه غواړي لکه دا کیما خپلې اوبه لکه را پرېږدي که نه دې کې لکه اوبه اچول نه لکه ټماټر اور بس خالي کیما اوس به ورته دا شنه دانیاله مرچکي ادرک دا به ورته واچوم دا کیما مې اوس ښه صحیح طریقې سره میکس کړله نو اوس په دا زه په دم منې کېدم چې د دم سره دې کې دا آلوګان لکه نرم شي لکه اوس مې دا کیما تیاره شوه اوس به یې لږه میکس کړم نو بیا به یې په ډیش کې راواچوم او که خیر یې نو بیا به یې تاسو ته پیش کوم که زما ویډیو تاسو ته پسند راله نو لایک یې کوئ سبسکرایب یې کوئ د الله نه ښه ژوند غواړم السلام علیکم د الله په امان